دورنا غيور زبانون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زبانون ننتو استازا ده نكيب شهيد لش هستي در توشاي ما نكيب شهيد پا 2018 كي پسين چكي ما كيپيتل كراچي پا داكي پا ظلم او پا جوبر او پا جلید ده پولیس پا کروائی که شهید شد نقیب شهید واقعه چه وشوه نو پا سوشل میڈیا پا پرینٹ میڈیا پا انٹرنیشنل میڈیا بنده دایوا ایشو رو چگشوه او دا هر میڈیا پغزی که وویلال هر جرنیل هر زیماور کس خطا که پرلیمنٹ دا وویلال چه دا ظلم وشا جبر وشا زیوتای وشا ثبوت یې دا دی زه د دغه عدالت نه دا پښتنه کوه دغه پارلیمنټ نه او چیف جسټس نه دا پښتنه کوم چې که دای مظلوم نه وای نو جنرال باجوا د ده د پلور سره پوس په ماسید کې د ده کور ته ولروته ده سره کړونکه چیرې دای دهشتګرد وای نو دو ویلی وای چې دا دهشتګرد په دغه سمې ډېر خلک لفتا کړی دي شهیدون کړی دي خدای روغای د میژې توس کسا پاتا میژ توس ته لاګي چې په دا ملک کې صرف بادشاه عدالت میډیا سپریم کورټ های کورټ دا چې چلوي د فوج مشر جرنیل یې چلوي هغه روغای یغ دا ثبوت کړه چې نقیب الله شهید مظلوم دی دغه سره راو انور ظلم او جبر وکړو په جلیف پولیس په کاروایی کې په ظلمانه شهید شو نن چې کومه فیصله وشوه د سین های کورټ د سین د سپرینګ کورټ او د سین د عدالت نه نو د دغه نه جواته دا پته لګي چې مظلوم هر دی عدالت د انصاف هر دی د مظلوم اوز هر دی د یتیم او د مسکین او د په چا چې ظلم کیږي د یه حق خوړه شي ولی نن جبر بریالی شه د انصافي بریالی شوله سپا میژه د دغه میډیا نه دغه پارلیمنټ نه دغه چیف جسټس نه دا ریکوست کی دا نه میژ دا پوښتنه کی چې تو ویلل پغځي کې چې نقیب الله شهید دا مظلوم دی او نن ته په کومه سترګې په کومه پزه په کومه خوله دا یایې چې روانور بریالی شه او بری شه نو په داسې پارلیمنټ ته لعنت وي په داسې سپرینګ کورټ های کورټ په جج او په چیف جسټس ته لعنت وي میژ دا یایې چې د چیف جسټس نه میژ دا ریکوست کی چې چیف جسټس وخت راون دی دا عدالت نن د مظلوم عدالت نه دی دا د ظالم عدالت دی په دا کې امیر بریالی کیږي په دا کې مظلوم ته کله هم حق میلاو نه دی نو میر چیف جسټس ته یایي چې یو وخت روڅي یو ټیم روڅي چې د مظلومه د غریب پښتني عدالت ولګېدلی وي په خدای قسم چې دغه جرنلون دغه کرنلون او دا فیصله کړین کې میش په چوکی نه دروي سازو ورکوي پنځه کوي خو دغه سره میش تو سایای چې ځوانونه توس مایسی کې شي ما چې کوم کوم اتفاق کړای دا اتحاد کړای دا ابری علای دای یواریز مې یو کتاب کت پاکه یو خبره لیکلې وا چې یواریز یو مالک و نو چرګ اذان وکه چرګ ته د شاک ورته پیدا و چې یاره زه الولاو ما دا چرګ نو چرګ ته ول چې تو اذان کې چرګ ور سره مال چې ټیک تو زه اذان کما په سبو چرګ و عادت چې پرینا ټاپوي خالي پرینا و ټاپاول بیا ورته چې تو ته مې ویلې چې دونه کې سبو یې پرینا ټاپاول پرېښول بلاری چرو چک شو ورته چې ویسو یو یا کې چرک ته اول چې یو یو کې
چرګ په داسې کې ورته ول چې افسوس چې اول خبرې مې نه وای منلي میش دای ای چې افسوس چې پښتم کې اول سټارټ کې میش په دکسم رو چګ وای په دکسم په اتفاق په اتحاد وای نه نو د نقیب الله مسعود سره دا شای نه کیږي خو ځوانونه توست حاجی مرزلی خان په انتظار دی توست پرملا خان په انتظار دی توست موسانی که په انتظار دی توست وزیر پشتین په انتظار دی چې ځوانونه راځي هتکړی متوی پرلیمنت ته ننوځي دا جلی ججون دا کرنلونو د پرلیمنت نه وبوسي نو زه دا یم چې روشی د اتفاق وخت دی د اتحاد وخت دی وخت د یونین دی که چیرې میش توس په دکسم په اتفاق وي نو نقیب الله شاهی ته زه پاک قبر کې یایم چې انشاءالله روانور که میش سازو نه کوي د دوی الماسی کډواسي ته سازو ورکوي مهرباني.